تر ټولو ولنی خبره خدا دا چې زمر د علماو د خطیبانو یو ډیر محترم خطیب یو ډیر زورور عالم یو ډیر ماینناز مبلغ مولانا طارق جمیل صاحب الله دې ژوندۍ لري داغه ځوان زوی عاصم جمیل نمیدی چې عالم نو هغه پرون وفات کړی دی په هغه کې لویه خبره دا ده چې هغه نفسیاتي مریض و ډاکټرانو علایده دا پرهیز ورکړی و چې دی به یوازې نه پرېږدی هغه ډپریشن راواخله هغه پریشانۍ راواخله هغه اعصاب راواخله هغه په ځان نه پوهېدنګ راواخله هغه بیماری و ده ته لاحقه سوې وه نو پرون چې دی هغه بیا وفات سلو یا ځان پخپله وژلی نو وژنګه هغه وژنګه نه ده چې یو جوړ روغ سړی خودکشي وکړي چې د ابد دپاره په جهنم کې دا نفسیاتي مریض ولو په ځان مه پوهېږه په کور مه پوهېږه په خپل ژوند مه پوهېږه بیا داسې مشکل چې دی هغه ورپیښ سلو نو الله رب العزت احسان ورسره وکړي الله دې مغفرت وفرمایي ډیر کسان شته چې هغه د چا په غم خوشحاله کېږي ټیک دی مولانا طارق جمیل صاحب خو نه صحابي دی نه تابعي دی نه تبع تابعي دی د اوس زمانې یو عالم دی یو بزرګ دی په بزرګانو کې هم زر خبرې راتللی شي په ما کې 15000 خبرې شته نو که په ده کې زر خبرې راشي دا خو ته خاص خبره نه ده بیا په ګرد جهان کې چې تاسو اختلاف کوئ اختلاف د اختلاف تر حده پورې کوئ مثال زما د چا سره اختلاف دی نو د هغه په مرګ به زه خوشحاله کېږم په بې عزتي به زه خوشحاله کېږم په کور خرابېدو به زه خوشحاله کېږم د الله رسول فرمایي ترمذی حدیث دی کوم څوک چې د چا په مصیبت خوشحاله سي یا کوم څوک چې د چا په مصیبت خوشحاله کېږي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ممکنه ده الله رب العزت پر هغه رحم وکړي تا به په دغه مشکل اخته کړي نو چې الله دومره قادر دی دی په دا مشکل اخته کوي مال ته نشي اخته کولی ډیر خیال به کوئ ډیر خیال به کوئ د چا په غم مه خوشحاله کېږئ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي تاسو مسلمان ته تکلیف مور کوئ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي تاسو مسلمان ته پیغور مور کوئ چې ستا داسې لور ستا داسې خور ستا داسې مور ستا داسې کور والا قطعا نه مور کوه د الله رسول فرمایي که چا و چا ته پیغور ورکړي تر هغه ساتي الله نه وژني چې د هغه کوم پیغور یې چاته ورکړی دی د هغه غم د ده کور لر راغلی دی د الله رسول فرمایي تاسو د چا عیبونه مه لټوئ که چیرې تاسو د یو مسلمان ورور عیبونه لټوئ الله به ستا عیبونه چې دی هغه ولټوي بیا چې کله الله رب العزت زما او ستا عیبونه لټوي نو به ما او تا رسوا هم کې ذلیل هم کې خوار هم کې نو لهذا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې تاسو څه مه کوئ د مسلمان ورور په مصیبت باندې مه خوشحاله کېږئ د یو مسلمان ورور په غم مه خوشحاله کېږئ ګوره د دې غم چې دی هغه یو بابا وادیه تشکاره کیږي د اولاد د ځوان اولاد غم زما د سر دشمن کاپ چې کاپیر یو لا هم زه د ځوان زوی چې مړ سي یا څنګه سي څنګه زه په هغه نه خوشاله کیږم ولی یو خو د جهاد مسله ده یو خو زما استاد اقسام مسله ده الته علا لول دای څه خوند کوي لکه په لوی اختر کې د ابسون علا لول التی علا لول دای څه خبره ده نه عامه خبره درته کوم ما ته پته ده زما د بابا او دادی چې ځوان زوی تللی دی بیا د دې کم کیفیت دی د دې کم حال دی اوس که زما دشمن دی هغه په ما خوشحاله کېږي چې د مولوي صاحب ورور ولو یا زما د بابا او د ادې په غم خوشحاله کېږي او چې چا پر ما دا غم راوستلی دی الله رب العزت پستا پر کور مراولي بیا الله دې چا پر کور نه راولي چې کوم څوک زما په غم خوشحاله چې مثلا زما ورور وفات شوی دی او ځوان زما په غم خوشحاله الله په ما خبر دی زه د هغه په غم نه یم خوشحاله ځکه هغه دا غم لیدلی نه دی نو دلته هم خلکو ډیر غلط کمنټونه کول زه ګوره د جماعت خپله خبره ده د پی ټی آی خپله خبره ده د پښتونخوا خپله خبره ده د عوامي نېشنل خپله خبره ده د مسلم لیګ د بل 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 خبره ده ګوره دا خبره ده معنا نه چې زه ستا په پارټۍ کې نه یم بیا زما په بې عزتي ته خوشحاله کېږي ته زما په پارټۍ کې نه یې زه به ستا په بې عزتي خوشحاله کېږم مثلا ته علما یو هم نه یست سئ سو یو عالم ناستی اوس کته علما ناستی پر کور به زتیرا لزون دم لایانی د شد نه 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 د الله رسول ما نه کړی دا
الله رب العزت د عاصم مغفرت و فرمای الله دې سان ورسره وکي الله دې مغفرت و فرمای الله دې بابا وادي ته دومره صبر ورکي چې څومره د الله په علم په قدرت کې دي د هر چا چې ځوان زوی له کور تللې دي الله دې واغه ټول ته صبر جمیل ور نصیب کړي د کم چا چې ژوند دي الله دې نه جنیا الله دې د هر ځوان حفاظت وکړمای الله دې د هر بچی حفاظت وکړمای الله دې د هر لور حفاظت وکړمای ته هیڅ چا په غم باندې خوشاله کیږي ټیک د سید کزما نه پس خوشاله دی نه پس ما په کنټرول کې نه دی نه پس ما په اختیار کې نه دی خو زه د خپل خله د خپل زړه د خپل فکر برا کنټرولوم ولی چې کم چا وده تور پېښ کړي د غره به ما تم را پېښولې سي کم چا وده تور پېښ کړي تر هغه شو ما تر پېښولې سي د خپل ایوه ګنا نه وکړي الله ور پېښ کړه چ ګنا وکم ستا په غم خوشاله سم بیا خو دې خبرې سوړې یو ستا په غم خوشاله سوم بل د الله رب العزت په صلی الله سوي دا الله دې سانو سره وکي الله دې د هر مسلمان روح حفاظت وکړمای الله دې د هر ځوان حفاظت وکړمای الله رب العزت هیڅ یو بابا او ادې په دا غم نه خبرې نه دې الله دا غم ور باندې راولي بس دا زموږ دعا ده دا منم په چا کې ډېر عیب نه په چا کې ډېر خبرې خو دا عیب دا معنا نه ده سیسو د اختلاف دا معنا نه ده چې زه به خامہ خاصه په بیزتی خوشاله کیږم الله دې موږ وساتي الله دې هر مسلمان وساتي خاص کر الله رب العزت د مونتار جمیل صاحب د بچی مغفرت او پرمای و دې ته صبر جمیل او نصیب کی پیغمبر صلی الله علیه و بخاری حدیث دی الله دې به دعا کول اللهم انی اعوذ بک من شماته الاعداء یا الله پر ما داسې حال مراولې چې زما دشمن پر ما وخندې شکر کوي دې خدای سسو زه الله دې سهار منځ بعد دغه دعا درې واره کوم او الحمد لله الحمد لله الله بو حفاظت کیه ستا په غم نه خوشاله کیږم الله زما حفاظت فرمای څومره لوی خبره ده چې د الله خپل پیسې دي چې زما استاد چې زه پر تا خوشاله کیږم ته پر ما چې د الله پیسې را د خپل ځای پر تا ته په ما خوشاله زه په تا الله رب العزت هغه خبره بیا زما استاد مخ ته شي شو ولا الله دې مسلمان وسات الله دې سانو سره کده خبره ختم شو